लाहौर एहतसाब अदालत के रमजान शुगर मिल्स के समाज शवे जेल चारवाकू हमजा शहबाज नदे बुणान दे कड़े जेल डॉक्टर अदालत तबेले दी च कोरोना नपस हमजा कमजोर शवे दे ते जोड़ू नु दर्द सेवा शवे दे अदालत हमजा शहबाज न बुणान दे कबूल बांदे दे बरहम इजहार कर दे यवे रसले पारे दे हमजा हाजरे ने इस्तिस्ना दरख्वास्त मंजूर कर दे नैब गवाहा ने पलातून की समात मांदे दोबारा तलब करियो समात दे 14 जनवरी पूरे जंड बले दे अमरीका के शिविर हंगामा इलेक्शन की शिकस्त बांधे डोनाल्ड ट्रंप रोयानो सबल जवाब बर कर दे ट्रंप हमायानो कैपिटल हिल बांधे हमला कर दा इमारत ननूतोलो कोशिश कर दे हंगामे पर वक्त कांग्रेस वोट जारी बच पके बस अदाती टाकों के जो बाइडन दे गटे तोसिक के दो पुलिस और मुजाहिरीनों तरमैन अलखतों के सलूर कसान मुल शिविर हंगामे नपस वाशिंगटन के कर्फ्यू लगोल शिविर पुलिस देश मुजाहिरीन गिरफ्तार कर दी कैपिटल हिल बांधे ने ट्रंप दे पलोयानो हमला ने मुंतखब सदर जो बाइडन दगा हमला बगावत गुरजोरेदा जो बाइडन पर बयान की वेली दी चिन्नन अमेरिका के वो जमहूरियत हाँ हमला शिविदा चि तारीख की मिसाल न मिलावेगी कैपिटल हिल त ननूतल तोड़ फोड़ और सेनेट पर दफ्तर कब्जा कवल एहतजाज न बल्कि बगावत थे अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ट्विटर बयान के मुजाहरीन न कुरुन त वापस नो मुतालबा कर दा ट्रंप यौसल ब्याह इंतखाबातों के दरगले तुरना हम लगोल दी मच कोयला खान के मजदूरानों कत्ल वाके बखिलाफ दे हजारा बरादरी लखवा धरना दे कोयटे पर मगरबी बाईपास पांदे नन पर पिंजम अरस हम दवाम लड़ी पर धरना के नास्ता दे हजारा बरादरी मशरान वही चे तरसो पूरे वजीर आजम इमरान खान ने भी रागले जुमग धरना बा जारी भी د بلوچستان مچ کشتری کی رامست سیوی پیښه پزید د هزارا برادری لخوا پر مغربی بای پاس باندې پرلت نن په 15 ورځ باندې هم جاری دی په پرلت کې د هزارا برادری سره تعلق لرونکي په ډیر لوی شمیر کې ناشتي یاد دی بي چې د جنوري پر دریمه نیټه باندې په مچ کې د هزارا برادری لس کسان قتل کړل سیوی او څلور ژوبل سیوی وو په درنه کې ناس کسان وای چې مشتد انصاف راکول سي ها حکومت زموږ مطالبات ومني بلور ته د هزارا برادری مشران وای چې درڅو پر وزیر اعظم عمران خان کوټ ته نوی راغلی زموش پرلت به دوام لري د دې سره سم وزیر اعلی بلوچستان جام کمال خان وفاقی وزیر داخله شیخ رشید صوبائی او وفاقی وزیرانو سره د هزارا برادری سره مذاکرات ناکام شوی وو د دې سره سره د آل انجمن تاجران بلوچستان لخوا نن په کوټه کې د مچ پیښو په ضد د شټډاون هړتال اعلان هم کړی دی د اپوزیشن سیاسي دلو رهنما بنن د هزارا برادری شهدا خپلوانو سره د غم رازي لپاره کوټه ته ځي مریم نواز او بلاول بټو با خپل وفود سره کوټه ته ځي چرته چبا هغه د هزارا برادری شهدا د واهکینو سره د غم رازي اظهار کوي د دې علاوه د جمعیت العلماء اسلام وفد به هم د مولانا فضل الرحمن خصوصي پیغام هزارا برادری ته رسوي د هزارا برادری شهدا او خپلوانو سره غم رازي لپاره با بلاول بټو سرداري او نون لیگ نائب صدر مریم نواز نن کوټه ته ځي هغه بعد مچ پیخه کې شهید شوي کسان خپلوانو سره ملاقاتونه هم کوي نون لیگ ترجمان وایي چې مریم نواز سره به وفد کې احسن اقبال پرویز رشید خرم دستگیر رانا ثناء الله کیپټن صفدر او پخوانی گورنر محمد زبیر هم کوټه دوره کوي مریم نواز باندې پخوانی وزیر اعظم نواز شریف او پارٹی صدر شہباز شریف لخوا هم متاثر خاندانونو سره تعزیت اظهار کوي بلخوا د پیپلز پارٹی ترجمان ترمخه بلاول بټو با کوټه کې د هزارا برادری درنی تورزی چرته چې هغه د مچ پیخه کې شهید شوی خپلوانو سره د غم رازی اظهار کوي دین علاوه د جمعیت العلماء اسلام پاکستان وفد با کوټه تزي او د مولانا فضل الرحمن خصوصي پیغام با هزارا برادری ترسوي
کراچی کې سان ہے مچ متاثرینو سره اظهار همدردی لپاره په دوه مراسم درنې روان دي. درنه کې ګډون کوونکي خلک مطالبه لري چې مچ کې وچر شوي مزدورانو خپلوانو سره دې انصاف وکړی شي. خار کې ځای بځای درنو وروستو چېرته ټرافیک رواني متاثره شوي او چېرته بیا خلک په ټرافیک جام کې راګیر پاتې شوي دي. طوفان خټک رپورټ ګورو. سان ہے مچ پر ضد کراچی کې په دوهم ورځ هم درنې روان دي. د خار نمایش چورنګی مرکزی درنې په ګډون د کراچی شرای فیصل ملیر سوپر های وے سفور چورنګی او په ځینې نورو سیمو کې غټو او وړو درنو لړۍ شروع شوې ده. درنو کې ګډون کوونکي کسان مطالبه لري چې سان ہے مچ ملزمان دې ونیول شي او وژل شوي مزدورانو کورنیو سره د انصاف وکړی شي. اگر آپ نے مظلوم کا ساتھ نہیں دیا تو جو مظلوم کی آواز پر لبیک نہیں کہے گا خداوند عالم اسے بھی انجام تک پہنچائے گا. کچھ ہم امنیتی ادارو او زین چارواکو لخوا درنے ختمولو او پدغ درنو کے گڑن کون کو سر مذاکراتو کولو کوششون شوی خو درنو مشران او شرکت کون کی نظر لری چی تر حاغی بای درنے روانیوی چی تر سوی مشرانو فیصلہ نوی کرے. کراچی کې ځای په ځای درنو وروسته ځینې سړکونه بیخي تړل شوي. ولې په ځینو سیمو کې د درنو په سړکونو ټریفیک جام مسلې هم رامخته شوې دي. ټریفیک پولیس لخوا خلکو ته د درنو مقامات په سړکونو سفر نه کولو ویل شوي دي. بلخوا په ښار کې د درنو وروسته سیکیورټي هم سخته کړای شوې ده او ځای په ځای سیکیورټي ځوانان د درنو په ګډون په ټول ښار کې تعینات کړای شوي دي. افسوسناک واقعہ را مخته شوې ده. چار سده پړانګ تھاڑے حدود کې لس کلن ماشومی سره جنسی زیادتی شوې ده. د ماشومی سره د زیادتی رپورٹ چې دغه موصول شوې ده ملزم د ماشومی رشتہ دار دی او گرفتار کړی شوې ده. په دې اړه مزید تفصیلات اخلو. هلته کې موجود خپل همکار عارف خان شیرپاون. عارف خان څه تفصیلات دي افسوسناک پیښې په اړه؟ خپل خینی تلین نکات اغی سرا اته پیری دا ډاکټر ریپورت مطابق غیب شوی دی او په پړنګ تانه کې باقاعده اف آی آر در شي دی. اف آی آر نه پاتې کوم دی ملزم گرفتار شوی دی خو دی وخت کې په تانه کې کوم دی دروغ جوړي د پاره بیا کو ایشو روان دی او ویل کیږي چې دغه کور کې کوم زنانه د کما د دې کورواله چې کما دا اغي ان لیډي در کور ته چراغلی دي سره د دوه بچو به په دې نکاح تړلې و دا غي نه پس چې کم دی اته پیری د دغه خینه سره یعنی د دغه کورواله د کور سره چې کم دی دغه اته پیری د غره کې د لږ کال عمر دی د دغه ماشومی او دی وخت چې کم دی ملزم د پړنګ په تانه کې گیر دی او مزید چې کم دی تفتیش روان دی جی. بالکل ملزم نے دعوی کیا مزید تفتیش روان دے. ڈیرہ مینا عارف خان تفصیلات اور پارا. د خیبر پختونخوا قبائلی ضلع میمند کې د افغانستان اړخنا ترهګرو په فوجي چک پوسټ ډز کړی دی چې پکې د اف سی یو اهلکار شهید شوی دی. بلې پاک فوج د ترهګرو ډزو بھرپور جواب ورکړی دی. د خیبر پختونخوا قبائلی ضلع میمند کې ترهګرو د افغانستان اړخنا په پاکستانی چک پوسټ ډز کړی دی. د ډزو په نتیجه کې د اف سی سپاهی فضل واحد شهید شوی دی. شهید شوی فضل واحد عمر 25 کالا او تعلق یې د سوات شانګلی سره و. پاک فوج د ترهګرو ډزو بھرپور جواب ورکړی دی. واضح چې پاک افغان پلو باندې د افغانستان له طرفه تر ډزو پیښو کې تیزی په نظر راغلې ده او دنه وړاندې هم یو شمېر داسې پیښې رامخته شوې دي. مومند کې د سکیورټي په چک پوسټ د ډزو واقع باندې د دفتر خارجه بیان مخې ته راغلی دی. ترجمان زاهد حفیظ چودھری ویلې دي چې سکیورټي چک پوسټ باندې د ترهګرو په ډزو کې د سوات شانګلې سره تعلق لرونکي ځوان شهید شوی دی. پاکستان خلاف ترهګرۍ لپاره د افغان خاوره استعمال باندې ترجمان شدید مذمت کړ دی. افغان حکومت نے د ترهګرو خلاف د فوري کاروایي مطالبه هم کړی ده.
تیرے رس پاک افغان سرحد سره نږدې مهمندو کې د سکیورټي فورسز په چیک پوسټ د پوری حق غاړې نه فائرنګ شوه. د فائرنګ په واقعه باندې د دفتر خارجه رد عمل مخې ته راغلی. ترجمان دفتر خارجه ویلي دي چې ترهګرو د پوری حق غاړې نه مهمندو کې واقع د سکیورټي فورسز په چیک پوسټ ډزې کړې دي. په ډزو کې یو سکیورټي اهلکار شهید شوی دی. د شهید اهلکار 25 کلن فضل واحد تعلق د شانګلی سوات سره دی. ترجمان زاهد حفیظ چودھری وایي چې د پاکستان خلاف ترهګرۍ لپاره د افغانستان خاوره استعمال شوی د کومې چې پاکستان شدید مذمت کوي. پاکستان د افغان حکومت نه د ترهګرو خلاف د فوري کاروایي کولو مطالبه هم کړې ده. بڑا اوگزو سیما بلند خیل کے نامعلوم وسلم والوں لخوا ڈزو کے پاکستان تحریک انصاف بلند خیل صدر ملک آصف شاہ وجر شو دے پدے حقلا اور اوگزو پولیس بیرے دی چھ بڑا اور اوگزو سیما بلند خیل کے نامعلوم وسلم والوں پی ٹی آئی بلند خیل صدر آصف شاہ باندے ڈز کر دی چھ پکم کے آصف شاہ پا موقع پا حق رسے در دے واقعی نا پس اور اوگزو پولیس اوٹل سکاوٹ زوانان و علاقہ پخپل بلکی کے اغسطے او آپریشن پیل کر دے خلا تر دی دما ہس قسم گرفتاری مخطا ندر آغلے بلخوا پی ٹی آئی اور اگزو صدر سید اللہ وئی چی دی وجر شبی آصف تا دی نمخ کے ہم دمکیان ملاو شبی وی ہاگی غختنہ کردائی چی دی مجرمان دی زر تا زر گرفتار اکڑی شی.